اوس زنانه د هغې بچی دی نو ماشوم ته پی ورکوي، دا پی څوک راوباسي؟ دا هم پرنسپل صاحب راوباسي. څنګه راوباسي؟ ګورئ نمبر 4 هایپوتلمس. ماشوم زنانه ماشوم شوی دی نو د هایپوتلمس نه به اوس څه شی راوځي؟ یو هورمون به راوځي چې هغې ته ویلی شي پرولیکټین ریلیزینګ هورمون PRH. دا به سیده لاړ شي چاته؟ پیچوټري ګلینډ ته. پیچوټري ګلینډ ته به وایي چې څه شی راوباسم بچي؟ بچي ویلې ته خو بیا راغلی، راوباسه پرولیکټین. ولې څه پې کوئ؟ لاندې پی جوړو. دا پرنسپل دی، دا پلیکټر دی. زه غواړم چې یاره دا ماشوم د ترقي وکړي، دا ماشوم د غټ شي، دا جسم د وجود د غټ شي، نو د دې ټول کمانډ د هایپوتلمس سره دی. څنګه د هایپوتلمس سره دی؟ ګورئ هایپوتلمس نمبر 1 زه غواړم چې وجود د غټ شي، نو د هایپوتلمس نه به څه شی راووځي؟ یو هورمون به راووځي چې هغې ته ویلی شي گروث هورمون ریلیزینګ هورمون. دا هورمون به چېرته کې روان شي؟ دا به روان شي پیچوټري ګلینډ ته. پیچوټري ګلینډ ته به څه ووایي چې ته څه شی راوباسه؟ ته راوباسه گروث هورمون. دغه گروث هورمون به په وینه کې روان شي او وینه کې به پپ چېرته کې لاړو؟ لیور ته لاندې رالو، ینې ته رالو لاندې، ینې ته دروازه ووله. ترور ویلې وایي چې ته خو ډېر سلګی وایې، راوباسه IGF-1 راوباسه، انسولین گروث فیکټر 1 راوباسه. دا د لیور سره پروت دی. جیسون ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. زموږ د وجود ټول نظام، ټول کارونه دلته په مزغو کې د مټر عمره ځای دی او د پاسه په د بادام عمره ځای دی. د بادام عمره او د مټر عمره دومره غوندې دوه سړي دي، دوی دا ټول نظام لاندې کابو کړی دی. د دې سایز د دې مټر عمره دا ځای چې کوم دی د دې سایز دی 0.5 نواله 1 ګرام پرې، یعنی 1 ګرام سیز دی او دا ټول وجود کابو کړی دی. دغه دوه سړي د یو ته پکې ویلی شي هایپوتلمس، د پاسه لګېدلی دی. داسې تصویران به زه تاسو ته ښیم د دې پسې، خو هغې کې به زه د کیمرې سیټنګ لغونې بدلاوم. زه به بیا پکې تور راځم، لغونې د کیمرې ایشو د ماته یو سوری زه ګزاره وکړئ. دا پاس چې کوم دی دا هایپوتلمس دی او دا لاندې چې کوم دی دې ته پیچوټري ویلی شي. دا په مزغو کې لګېدلی دی، پیچوټري ګلینډ دی. د هایپوتلمس ته ویلی شي ماسټر ریګولیټر. دا ایجنټ دی، غټ ایجنټ دی، څنګه چې موږ دلته کې ایجنټان یو. ماسټر ریګولیټر، ریګولیټر مطلب کابو کوونکی، ټول جسم یې کابو کړی دی هایپوتلمس. او ورپسې د لاندې چې کوم د پیچوټري لګېدلی دی نو دته ویلی شي ماسټر ګلینډ. ګلینډ مطلب هغه سی چې د هغې نه به څه خاص قسم ته اوبه راوځي. دا پی سایز دی، د مټر د دانی عمره سایز دی د دې، او د دې چې کوم دی المونډ سایز دی، د بادام عمره سایز دی د هایپوتلمس. او د دنه چې کومې اوبه راوځي یعنې د دې پیچوټري ګلینډ نه، هغه لاندې د وجود نورې اوبه هم کابو کوي او نور اعضا هم کابو کوي. د مزغو ته ورننوځي. دا علاقه غټه کوي ټوله. دې ځای کې دغه دواړه سړي ناست دي، هایپوتلمس او پیچوټري ګلینډ. دا په دې ځای کې ناست دي. اوس چې کله ته دغه ځای کې ورډوب شي نو ته به دې ځای ته راشي. د هایپوتلمس او د پیچوټري چې کوم سټرکچرز دي هغه دا دي. دا ځای چې راغټ کې نو ته به دې ځای ته راشي. هایپوتلمس دا دغه مین سړی دی، دا پرنسپل صاحب دی. دا د کار دی ټول سکول کابو کول او د کار دی ټول استادان یعنی ټول سټاف کابو کول. دا هایپوتلمس دی، دا پیچوټري ګلینډ دی. د پیچوټري زه شاته نه ګورم، بیا تور یم. د پیچوټري ګلینډ په باره کې به یو څو خبرې داسې دي چې ما ته لګي چې دا به تاسو نه وي اورېدلي. دا هایپوتلمس د پیچوټري ګلینډ سره رابطه کوي. دا پرنسپل دی، دا پلیکټر دی د سکول، دا خو وړوکی دی په درجې کې او دا غټ دی. دا هایپوتلمس د دې پیچوټري ګلینډ دوه بالونه دي، دوه حصې دي. یو ته ویلی شي انټیریر پیچوټري، په میډیکل زبان کې دیتا ډینو هایپوفیسز هم ویلی شي. د بارینای د انټیریر پیچوټري لوب ته، او د پوسټیریر پیچوټري لوب ته نیورو هایپوفیسز هم ویلی شي. دا هایپوتلمس چې کله د انټیریر پیچوټري لوب سره رابطه کوي نو دا د وینې په ذریعه باندې کوي. د وینې دلته کې خپل کنیکشن دی. ګوره د هایپوتلمس او د پیچوټري ګلینډ په منځ کې یو خاص کنیکشن دی، د وینې یو جال دی د رګونو، هغې جال ته ویلی شي هایپوفیزیل پورټل سیسټم. دا سیستم صرف دلته کې لګېدلی دی. دې سیستم په ذریعه باندې هایپوتلمس لاندې اډرونه را استوي، کمانډز را استوي. نو د انټیریر لوب ته هایپوتلمس د وینې په ذریعه باندې کنیکشن د کمانډز راځي، او د پوسټیریر لوب ته هایپوتلمس د وینې په ذریعه نه را استوي کنیکشن. دلته کې هغه وینز دومره نشته دی، تاسو ته به سټرکچرز ښکاري. دلته کې دا زیړ چې کوم دي دا نرز دي،
د رسۍ دي هغه د مزغو والا نیورونز دي هغې په ذریعه باندې د پوسټیریر لوب سره د رابطه کوي. بله خبره هم ډېره قیمتي واورئ چې پوسټیریر لوب چې کوم دی، پوسټیریر لوب کې کم کم هارمونز تیاریږي. دوه مین هارمون دي، یو ته ویلی شي ویسوپریسین یا ADH. په دې باندې به سبا خبره کوم جو کې روژه ده او د دې کار د متیازو سره دی، نو دا به سبا وایو. ویسوپریسین دی او اکسیټوسین دی. دا دوه هارمون د کوم ځای نه راوځي؟ دا راوځي د پوسټیریر لوب نه. خو ګوره دا جوړیږي په هایپوتلمس کې. دا خبره واورئ، ګوره دا په پوسټیریر لوب کې جوړیږي نه، په پوسټیریر لوب کې صرف سټور کیږي. نو پوسټیریر لوب چې کوم دی دا صرف ګودام دی، دې کې څه جوړیږي موړیږي نه. پوسټیریر لوب کې جوړیږي دلته او بیا راستول کیږي دلته د سټوریج دپاره، جبکې انټیریر پیچوټري چې کوم دی دلته کې کمانډز راځي او دلته کې ټول هارمونز دلته کې په خپله جوړیږي هم او په خپله سټور کیږي هم. اوس د سکول ټول نظام د پرنسپل صاحب په چارج کې وي، نو دغسې د لاندې ټول نظام د هایپوتلمس په چارج کې دی. ورسره چیف پراکټر چې کوم دی پیچوټري ګلینډ، دا هم په ده سره په رابطه کې دی. ګوره که سکول کې ترقي کول وي نو پرنسپل صاحب د دې ذمهوار دی. سکول څومره ترقي کوي، میټابالیزم اینډ دا د هایپوتلمس کار دی. الکه سکول ته چا دمکی ورکړه یا ماشومان ژاړي یا خاندي، نو دا به هم هایپوتلمس کابو کوي. یعنی دغه جسم باندې که سټرس وغیره سره ریسپانس راځي نو هایپوتلمس یې ذمهوار دی. که سکول اوس بل برانچ کولاوي، د زنانو بل یا کوټه تیاریږي یا بل برانچ کولاویږي، نو پرنسپل صاحب به سوچ کوي. نو ریپروډکټیو سایکلز چې څومره هم دي نو هایپوتلمس یې کابو کوي. یخني شوله، اوس به ماشومانو ته یې چې سویټر یې راړئ، بلینونو کې راځئ، یونیفارم ساتل، نو دا د پرنسپل صاحب کار دی. نو ټمپریچر ریګولیشن دا د هایپوتلمس کار دی. ماشومان وږي کیږي نو لکه کینټین ورته کولاو کوي، نو پرنسپل صاحب ذمهوار دی. نو هنګر ریسپانس دا به هایپوتلمس ریګولیټ کوي. اوس ماشومان تږي لکه هینډ پمپ کوی شته دی په سکول کې که نه، دا د پرنسپل صاحب کار دی. نو ترسټ انسان وږی شولو تږی شولو، دا دواړه سیستم د هایپوتلمس به دا ریګولیټ کوي. اوس سکول تالکه چوکیدار راوله، په کم ټیم به تاله کوي، په کم ټیم به کولاوي، د شپې څوکیدار، د ورځې څوکیدار، دغه ریګولیشن هم د هایپوتلمس دی. دا ټول کارونه دا پرنسپل صاحب کوي. هایپوتلمس د انسان ټول وجود څنګه کابو کوي؟ اوس راځئ ګوره زه تاسو یو سټپ باندې پویوم. زه غواړم چې یاره دا ماشوم د ترقي وکړي، دا ماشوم د غټ شي، دا جسم د وجود د غټ شي، نو د دې ټول کمانډ د هایپوتلمس سره دی. څنګه د هایپوتلمس سره دی؟ ګورئ، هایپوتلمس نمبر 1 زه غواړم چې وجود د غټ شي، نو د هایپوتلمس نه به څه شی راووځي؟ یو هارمون به راووځي چې هغې ته ویلی شي گروث هارمون، ریلیزینګ هارمون. دا هارمون به چېرته کې روان شي؟ دا به روان شي پیچوټري ګلینډ ته. پیچوټري ګلینډ ته به څه ووایي چې ته څه شی راوباسه؟ ته راوباسه گروث هارمون. دغه گروث هارمون به په وینه کې روان شي او وینه کې به چېرته کې لاړو؟ لیور ته لاندې رالو، ینې ته رالو لاندې، ینې ته دروازه ووله. ترور ویلې وایي چې ته خو ډېر سلګی وایې، راوباسه IGF-1 راوباسه، انسولین گروث فیکټر 1 راوباسه. دا د لیور سره پروت دی. ویلې به چې څه کوئ؟ زو هډوکي لویو، غوښه لویو، ماشوم غټو، بس دروتلو. نو GH او IGF-1 دا دواړه په شریکه باندې روان شو، د ماشوم هډوکي ته ورننوتو او د ماشوم په هډوکي کې دننه یو خاص ځایونه دي په هډوکو کې، په دې لویو لویو هډوکو کې، هغې ته ویلی شي ایپیفیزیل گروث پلیټ. پلیټونه پکې پراته دي د ترقۍ والا. دغه ایپیفیزیل گروث پلیټ باندې دا دواړه هارمونز راننوتو او دا هډوکي رو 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 غځېږي. لن لغونې وغځېدو، شپې کې وغځېدو، په 3 ورځې پس نور وغځېدو، هفته پس نور وغځېدو، دا ماشوم رو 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 سترېږي. اوس دا ماشوم ستر شو، نو په دې کې د ایپیفیزیل گروث فیکټر پلیټ چې کوم دي دا ختم شو، دلته کم شو، ډېر ختم شو مکمل. اوس که GH او IGF راځي هم که نه، نو هډوکي نه غځېږي. زه بس په ځای باندې ولاړ یم، زه وجود باندې غټېدل شم خو اوچتېدل نه شم، ځکه چې ایپیفیزیل گروث پلیټس مې والي دي، ختم شوي دي. نو دا چې کومه ترقي کېدله د ماشوم والا، دې ته ویلی شي هایپر پلیزیا یا هایپر پلاستیک گروث. او اوس چې زه به کومه ترقي کوم، زما به جسم غټېږي، سره موټا کېږم به، نو دې ته ویلی شي هایپر ټروپیک گروث. دا سل پیله دومره او اوس دومره شو، دا هایپرټروپیک گروث دی. اوس دا سل دومره دی، دا یو او دا سبا باندې 2 شو، بیا دی په سبا باندې 4 شو.
نو دې ته ویل شي هایپرپلیزیا او دې ته ویل شي هایپرټراپیک. دا ټوله کاروي شاته چا وکړه د پرنسپل صاحب وکړه. اوس زه غواړم چې په سړي کې د سپمز جوړ شي، په زنانه کې د اګۍ جوړ شي، نو دا کار به هم هایپوتالامس کوي. څنګه به هایپوتالامس کوي؟ ځئ چې ورشو پرنسپل صاحب ته. ګورئ نمبر 2 هایپوتالامس نه به یو سړی راووځي، یو هارمون به راووځي چې هغې ته ویلی شي GnRH ګونیډوټراپین ریلیزینګ هارمون. دغه هارمون به چا ته لاړ شي؟ پیچوټري ګلینډ ته به لاړ شي. پیچوټري ګلینډ ته به وایي چې راوباسه، دواړه کسان راوباسه. څوک راوباسم بچیا؟ یو LH راوباسه او یو FSH راوباسه. بالغ سړی دی، بالغه زنانه ده. LH او FSH دواړه روان شو. دا اوس که دا زنانه ده نو شنګ دا دواړه هارمونز لاړ شي د زنانه کارخانې ته، بچه دانۍ ته بره لاړ، اوري ته وخوشي دا دواړه، او څه شی جوړ شي؟ اووریز جوړ شي، اوه جوړه شي اګۍ. او که چېرې دا سړی وي نو دا دواړه هارمونز پر لاندې کارخانې ته راکوز شي، او څه شی دلته کې جوړ شي؟ سپمز. نو دا دواړه یعنې اګۍ جوړېدل، سپمز جوړېدل، د دې پرنسپل څوک دی؟ هایپوتالامس دی. اوس تا نه پلار څپېړه ویسته، ته خفه شولې، په مینه کې ناکامه شولې، خفه شولې، دا ته د پرنسپل صاحب د وجه خفه شوې، د هایپوتالامس د وجه خفه شوې. څنګه خفه شوې؟ راځئ نمبر 3 هایپوتالامس. پلار د نه څپېړه ویسته، واده غواړې. هایپوتالامس نه به یو سړی راووځي چې هغې ته به ویلی شي هغې ته به ویلی شي کورټیکوټراپیک ریلیزینګ هارمون CRH. دغه کورټیکوټراپین ریلیزینګ هارمون به چېرته کې روان شي؟ پیچوټري ګلینډ ته به روان شي. پیچوټري ګلینډ ته به وایي چې راوباسه، هارمون راوباسه، زه پلاروالی یم. څه شی راوباسم بچیا؟ ACTH راوباسه، ایډرینو کورټیکوټراپیک هارمون راوباسه. دغه ACTH به روان شي اوس په وینه کې، پر چېرته کې لاړو؟ لاندې د کډنیز د پاسه، د ګردو د پاسه ګلینډ لګېدلی دی چې هغې ته ایډرینل ګلینډ ویلی شي. او هغې ایډرینل ګلینډ نه به اوس څه شی راوځي؟ هغې کې د ایډرینل کورټکس نه به اوس څه شی راوځي؟ کورټیسول به راوځي. دغه کورټیسول به اوس په وینه کې راوچت شي او انسان ته به انرژي هم ورکي، انسان به بې سوره هم کي، روټۍ به یې مړه ته نه کېږي او موډ به هم خفه وي، ځکه چې پلاروالی دی. دا کاروي چا وګله؟ ټول دا پرنسپل صاحب. اوس زنانه ده، د هغې بچی دی، نو ماشوم ته پی ورکوي. دا پی څوک راوباسي؟ دا هم پرنسپل صاحب راوباسي. څنګه راوباسي؟ ګورئ نمبر 4 هایپوتالامس. ماشوم زنانه ماشوم شوی دی، نو د هایپوتالامس نه به اوس څه شی راوځي؟ یو هارمون به راوځي چې هغې ته ویلی شي پرولیکټین ریلیزینګ هارمون PRH. دا به سیده لاړ شي چاته؟ پیچوټري ګلینډ ته. پیچوټري ګلینډ ته به وایي چې څه شی راوباسم بچي؟ بچی ویلې ته خو بیا رالې، راوباسه پرولیکټین. ولې څه پې کوئ؟ لاندې پی جوړو. پرولیکټین به روان شي په وینه کې، او چېرته کې لاړو؟ میمري ګلینډز ته لاړو، سینې د پاسه چې کوم ګلینډز لګېدلي دي دغې ته لاړو. او څه شی به اوس شروع شي؟ ملک پروډکشن به شروع شي، پی به جوړېږي. اوس د خوراک او د نظام انهضام دپاره یو بل هارمون د ډېر قیمتي دی، هغې ته موږ T3 یا T4 وایو، تایروکسین چې ورته ویلی شي. دا هم شاته د پرنسپل صاحب په لاس کې دی. څنګه؟ اوس زه وژه کېږم، تژه کېږم، یعنې خوراک مې ډته کېږي، نو دغه هارمون پکې ډېر اهم کار دی. نو پرنسپل صاحب څه شی راوباسي؟ یو هارمون راوباسي چې هغې ته ویلی شي TRH تایروټراپین ریلیزینګ هارمون. دغه هارمون چېرته کې روان شي؟ پیچوټري ګلینډ ته روان شي. پیچوټري ګلینډ نه دا یو بل سړی راوباسي. څه شی راوباسي؟ TSH تایروکسین سټیمولیټینګ هارمون یا تایرویډ سټیمولیټینګ هارمون. دغه تایرویډ سټیمولیټینګ هارمون چېرته کې روان شي؟ تایرویډ ګلینډ ته راشي، دلته دې ځای ته راشي، او د دې ځای نه یو شیز راوباسي T3 او T4. تایروکسین ته نه راوباسي، او که ډېر راوځي انسان ډېر وژه کېږي، چې لږ راوځي انسان لږ وژه کېږي. او د دې کار په انوایرمنټ باندې هم منحصره ده. په یخنۍ کې دا شی ډېر راوځي، لغوندې انوایرمنټل فیکټر ورسره هم انوالو دی. ښه نمبر 6 اوس هلکه د ما بچی کېږي، نو اوس به څه چل کوو؟ نو د هایپوتالامس کې به دننه ګوره دې پوینټ ته ګورئ، هایپوتالامس کې به دننه یو هارمون جوړېږي. دا هارمون به په پیچوټري کې نه جوړېږي. هایپوتالامس کې به یو هارمون جوړ شي چې هغې ته ویلی شي اوکسیټوسین. لو هارمون ورته ویلی شي. په مینه کې دا هارمون راوځي، په بچي پیدایش کې راوځي، لو کیسینګ هګینګ په دغه ځایونو کې دا راوځي. اوکسیټوسین به د هایپوتالامس نه راوځي، لاندې به پیچوټري ګلینډ ته راځي. دا یو لوب او دا بل لوب، دا انټیریر پیچوټري، دا پوسټیریر پیچوټري. دا مو چې کومه کیسې وکړلې دا ټولې به دلته راتللې، کنیکشن به دې ځای کې و. او اوس اوکسیټوسین به دې ځای کې هایپوتالامس کې تیارېږي او ډایرکټ به دلته کې راځي. تیار اوکسیټوسین به دلته راځي، پوسټیریر پیچوټري ته به راځي. او دغه اوکسیټوسین تیار چې کله د هایپوتالامس نه راشي، نو د پوسټیریر لوب به د سوتلې په بوجیو کې واچوي. د پوسټیریر لوب کار څه شی دی؟ صرف سټور کول، جوړول نه،
جوړول نشي کولای پوسټیریور لوب دا صرف سټور روم دی دې ځای کې به دا پروت شي. اوس ما ماشوم کېږي چې ماشوم چې څنګه داسې سر وهي نو دلته کې به د پوسټیریور د هایپوتالامس ته به سګنل راځي او دا به د پوسټیریور لوب ته سګنل ورکوي چې وباسه اکسیټوسین لاندې ماشوم کېږي وباسه. نو دغه ځای نه به د پوسټیریور لوب نه به په وینه کې دغه ټول اکسیټوسین روان شي او لاندې به یوټرس ته راورسي او یوټرس ته به کنټرکشن ورکوي دباوي وي او د ماشوم سر به په مخ باندې ځي. دا د اکسیټوسین پرنسپل څوک د دې ځای کې هایپوتالامس دی. دغه کسې کار د یو بل هورمون هم دی چې هغې ته ویلی شي ADH انټي ډایورټیک هورمون. دې کیسه به انشاءالله سبا کوو ځکه چې روژه ده. دا د تشو متیازو دپاره ریسپانسبل هورمون دی. موږ په مازدیګر کې تشې متیازې ټینګې وي او د سهار وختي د پیشنمي نه پس تشې متیازې بیا داسې سپینې سپینې وي. دا ولې ځکه چې دا دلته کې د ADH کمال دی ټول. چې کله په وجود کې اوبه کمې وي یعنی مازدیګر دی اوس روژه ده مازدیګر دی وجود کې زموږ اوبه کمې دي. اوس که ته متیازې وکړې متیازې به دې سري سري وي. هایپوتالامس نه هورمون راوځي ADH. دغه ADH د پوسټیریور لوب ته راځي او دلته کې سملي او د دغه ځای نه چې کله هایپوتالامس ته محسوس شي چې اوبه کمې دي په وینه کې په وجود کې نو دا بیا دلته د پوسټیریور لوب ته میسج راپاس کړي چې ADH وباسه په وینه کې. نو دغه پوسټیریور لوب ADH په وینه کې پرېږدي او دغه ADH چېرته کې لاړ شي ګردو ته لاړ شي کډنیز ته نفرانس ته ورسي او هغه ځای کې چې د متیازو کې چې څومره هم اوبه وتې دي دا واپس راکاږي چې راکړئ خدای مو غرق نه کړه موږ په وینه کې اوبه نشته تاسو متیازو کې اوبه وباسئ. نو د متیازو نه اوبه راکشلې وینې ته یې ورکړلې او زموږ متیازې تکې سرې پاتې شولې ټینګې شولې. دا دغه کمالات دي د هایپوتالامس د پرنسپل صاحب.